د آزاد پښتونستان سندرې اورم، لاټک اتر بولان سندرې اورم، خو ډیورن په منځ ملا یم وهلی که هر څو د ملنګ جان سندرې اورم. پښتانه په وینو سره کپرې ناست دي، شنې بورکې او په سرو وینو ټیکري ناست دي، سپین کفن سپینې جانډې له سر تاو کړي، تندغري کابلي پېښوري ناست دي. که ټوپک مې په ملا مات کړلو پښتون یم، بیا رومي یم، سکندر یم، افلاطون یم، پښتونخوا په ببولالو نه جوړېږي او زه پرون د دې حالاتو نه راستلی یم.